أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، تاسو ټولو ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم. مونږ د څلورم کلاس ساينس شروع کړو. انګلیش الریډي اپلوډ شوی دی. اوس په دې کې اخره چپټر پاتې دی، چپټر نمبر 10 ټیکنالوجي ان ایوریډے لایف. نو سٹارټ اخلو د دې نه. هدې کې دومره اهم څیزونه نشته، بلکې د ماشومانو لپاره څه څیزونه سازول دي په دې چپټر کې. کوم ځای چې اهم و هغه به ترې وکړو. اوکې، اولنی چې کومه ټاپک دی سیفټي میئرز، یعنې حفاظتي اقدامات. کومه څیزونه دي چې هغه مونږ لیبارټرۍ ته ورځو نو هلته چې دی نو هغه مونږ له کول پکار دي. نوټ ټیچر شوډ بریف، وایي ټیچر له پکار دي چې هغه یو مختصر قسمه بیان ورکړي چاته سټوډنټس ته اباوټ سیفټي میر، د حفاظتي اقداماتو په باره کې، یا پریکوشن هم ورته وایي. بیفور سټارټینګ اینی اکټیویټي، مخکې د شروع کولو نه چې څه هم سرګرمي پکار ده چې ماشوم ته ټیچران د هغې مطابق هدایت ورکړي. څه هدایت ورکړي؟ کیپ یور ایریا کلین، خپله چې کومه ایریا د هغه صفا ساتل پکار دي خواوشا. ریموو د unnecessary objects around you، که څه خواوشا ته غیر چاپېره څه د غیر ضروري څیزونه وي نو چې پکار ده چې هغه لرې کړی شي. ورک پلیس شوډ ناټ بي ویټ، چې کوم ځای کې ته کار کوې نو پکار ده چې هغه لوند نه وي. ټو ایوایډ سلیپینګ، چې په هغې باندې ته خویږې نه، سلیپ کېږې نه. بی کیرفول وای یوزینګ شارپ ټول، تیره چې کومه څیزونه وي د هغې په استعمال کې ډېر احتیاط پکار دی. لکه مثال کې چاقو شوه، قینچي شوه، دا څیزونه. پوټ دیم ایټ ډیر پراپر پلیس افټر یوز، پکار ده چې دغه څیزونه مونږ په خپل ځایګي کېږدو د استعمال نه پس. بی کیرفول، احتیاط کوئ. وایل ورکینګ وذ فایر، کله چې د اور څه واسطه راځي. یو شوډ ناټ ویر پولیسټر اور نایلون کلاث، تاسو له نه دي پکار پولیسټر جامې یا نایلون کلاث جامې. دا پولیسټر یا کلوث دا دوه قسمه څیزونه دي. ایز دی کیچ فایر انسټنټلی، ځکه چې په دوی سې نښلي څه شی اور. ایوایډ الکتریسټي اپریټي ټول، ځان دې وساتي ماشومان د هغه څیزونو نه چې هغې کې بجلي وي، ډیوایسز او آلاتو نه. if necessary seek help of the teacher، که چېرته بیخي ضرورت و نو بیا دې د ټیچر نه تعاون واخلي. don't use spit for folding or turning pages، مطلب دا دی چې don't use spit for folding or turning page. use a piece of foam soak in a clean water، اکثر داسې چې واړه ماشومان نه وي دا کله چې پیجونه دا څه راتاوی یا چې دی دوه کلکۍ نو په دې باندې چې دی لاړې ولګوئ، داسې نه ده پکاره. یوز ا پیس اف فوم سوکډ ان کلین واټر، دې لپاره فوم میلاویږي، یا فوم په اوبو کې دغه کوئ او بیا په هغه ځای لګوئ نو کلکېږي بیا. all the activities should be performed under the supervision of teacher، دا څومره کارونه چې بره کېږي دا پکار ده چې د ټیچر په زیر نګرانۍ کې. A few principle while working in a laboratory، کومه کارونه پکار دي یو ماشوم له چې هغه لیبارټرۍ ته ځي نو څه وایي ویر افران بیفور ورکینګ ان لیبارټرۍ. د لیبارټرۍ دپاره خپل یو کمیس میلاویږي، کمیس مطلب حفاظتي یو کورینګ میلاویږي، پکار دی چې هغه وایي استعمال کړي. بی اویر اف سیفټي اکوپمنټس، فار ایگزامپل فایر ټول، واټر سټوریج اینډ فرسټ ایډ باکس شیلف، ځان دې خبر کړي د حفاظتي سامانونه لکه فایر ټول کوم څیز باندې چې اور وژلی کېږي چې هغه ته وپېژني. واټر سټوریج کوم ځای کې اوبه دي. فرسټ ایډ باکس شیلف کوم ځای کې چې ابتدایي طبي امداد والا سامانونه وي. نیکسټ د سیفټي اکوپمنټ شوډ بی نیر د انټرنس آف د لیب. د سیفټي اکوپمنټس د حفاظتي چې کومه سامان شوډ بی نیر نږدې پکار دی د انټرنس آف د لیب، یعنی لیب خواته نږدې پکار دی، کوم ځای کې چې لیب ته انسان ورننوځي، لیبارټرۍ ته ورننوځي. 4 نمبر د کیمیکل باټل آر آل لیبل، چې کومه هلته کیمیکل دی پکار دی چې په هغې باندې لیبل لیکلی چې فار ایگزامپل دا ایسډ دی، دا تیزاب دی، دا اساس دی، دا زهر دی. اوکې if there is any without label، که چېرته یو څیز باندې لیبل نه وي لګېدلی don't try to use it، نو په هغه مه استعمالوئ. بیا وایي inform the teacher lab attendant in case of any mishap، که چېرته څه واقعه راشي مishap وشي نو پکار ده چې ټیچر یا لیب اټینډنټ مونږه خبردار کو.
بیا د دې نه پس څه ماډل یې سازول دي. میکینګ نیو ماډل اف ویری آیټم ان ا هیومن نیچر. میکینګ سازول د نوي نوي ماډلو د مختلفو څیزونو ماډل جوړول ان ا هیومن نیچر د انسان په فطرت کې دي. ماډل میکینګ اف ایروپلین سازول اکثر به موږ د کاغذ نه څه کوو، جهاز به همدې سازو، کارو، بسو، ټرینو، ډریسو، فرنیچرو. صحیح شوه. has always been a necessary. دا چې کومه څیزونه دي دا د ضرورت څیزونه دي. we are living in an information age. مونږ یو معلوماتي عمر کې روان یو، دور کې روان یو. د هر چیز په باره کې معلومات حاصلول پکار دي. we remain in touch with our dears. مونږ مطلب واسطه کې یو د چا سره؟ د خپلو مشرانو سره، د خپلو رشته دارانو سره. ډیرز مطلب پیارو کې سات. with the help of computer. هغو سره زموږ رابطې په کمپیوټر کې کېږي، په موبایل فون کې کېږي. we can get many other tasks using mobile phone. مونږ نور معلومات هم حاصلولی شو د څه په ذریعې سره؟ د موبایل فون په استعمال سره. it is now a clock. ګړۍ د دې ټایم کې کلندر دی. and a camera as well. او نور څیزونه په دې اوسني دور کې راغلي. نو وایي چې we should also be able. مونږ لم پکار دي چې مونږ قابلان یو د دې to know about first aid. د فرست ایډ په باره کې مونږ له معلومات پکار دی. this helps. دا مدد ورکوي. د فرست ایډ څه ته وایي؟ کله چې یو کس زخمی کړی شي نو زموږ سره د ریسکیو والا چې اولنۍ دی له کومه امداد ورکوي هغې ته فرست ایډ وایي. this help during emergency situation. د فرست ایډ چې دی نو دا مدد کوي په ایمرجنسي سچویشن کې. we should not only have the knowledge of human body temperature and blood pressure but also the procedure to check them. یوازې موږ ته دا علم نه دی پکار چې باډۍ ټمپریچر 37 ډګري سی دی او په فارنهایټ کې 98 ډګري فارنهایټ دی، دا نه دي پیژندل. او نه داسې بلډ پریشر په باره کې خبرې یادول پکار چې بلډ پریشر تیزیږي او کمیږي، بلکې موږ له دا هم پکار ده چې څنګه به دا موږ چیک کوو. څه وایي؟ بیسک کرافټ میکینګ. بنیادي چې کومه څیزونه د ماشومانو لپاره د هغې سازول، لکه فار اگزامپل وایټ پیپر به څنګه سازو، کلر پیپر به څنګه سازو، کارډ بورډ به څنګه سازو. نو د هغې لپاره د ټیکنیک ورکړي، فولډینګ او کټینګ او صحیح شوه. دا څیزونه چې دي دا د پیپر حصه نه ده. بهرحال د سکول لیول لپاره زه ایکسپلین کوم. تاسو دا سوال را نشي چې دا دې ایکسپلین نه کړه. ها اوس وایو بیسک کرافټ میکینګ. بنیادي دستکارۍ والا څیزونه. کرافټ وایي دستکاري. په لاس چې کوم څیز ساز کړی شي نو هغې ته وایي دستکاري. اوکې نو اوس بنیادي کومه څیزونه چې هغه موږ له لاس په ذریعه څه کولی شو؟ سازولی شو. unless we do some tasks with our own hand we cannot understand its complexities. تر څو پورې چې مونږ یو څیز په خپل لاس نه کړی نو مونږ د هغې د پیچیدګۍ نه خبرېږو. the paper is not only used for writing. دا کاغذ چې دی دا یوازې نه استعمالیږي د رایټینګ لپاره but also for making model. خو د دې نه ډېر ماډل هم سازېږي. the student should practice. شاګردانو له پکار ده چې دوی وکړي څه شی پریکټس. په څه معنی؟ فولډینګ معنی. څنګه به یو کاغذ مونږ فولډ کوو. کټینګ بل ټیرینګ. کټینګ خو تاسو پیژنئ. ټیرینګ مین شلول. and pasting یو څیز په بل پسې چپکول. to make various shape using old newspaper. د دې دا چې کوم عمل دی د دې د وجې نه مونږ مختلف شکلونه سازولی شو using old newspaper د یو زوړ اخبار په استعمال په ذریعه. folding, cutting, tearing and pasting paper. cardboard to make objects or pattern. نو folding, cutting یعنی فولډ کول، کټ کول، شلول او pasting paper کاغذ لګول. کارډبورډ هم تاسو استعمالولی شئ. کارډبورډ مینه ګته استعمالولی شئ. صحیح شو. نو بیا وایي میکینګ موډل اف ډفرنٹ objects such as boat. boat مینه کشتۍ، ایروپلین، وینډ میل هغه هوا په ذریعه د هوا نه چې کوم ماشین هغه
دغه تیارې بجلي تاویږي په دې غرونو کې لګېدلي سپین کلر کې دغه ته وینډمیل وایي. بس تازول is interesting activity. دا ډېر interesting activity most commonly used material for making objects. دا زیات تر استعمالیږي دا مټیریل د سازول پر میکینګ object مختلف څیزونو د سازولو لپاره in patterns or paper and cardboard. بهرحال وایټ پیپر ته وګورئ، کلر پیپر ته وګورئ، کارډبورډ ته وګورئ. We need some skill for folding, cutting, tearing and pasting paper. موږ له څه مهارتونه پکار دي په څه کې؟ په فولډینګ کې، چې ته ښه فولډینګ کولی شي، کټینګ کولی شي، ټیرینګ کولی شي او چپکولی شي پیپر او کارډبورډ. Let us practice these process by the following activities. Activity number 1 دا دی فولډینګ دپاره دی. Stretch the sheet of paper on a flat smooth surface preferably on a table top. وغځوئ. څه شی وغځوئ؟ یو کاغذ په یو هوار سرفیس باندې، خاص کر په یو ټیبل باندې. Draw a line from where to fold the paper. بیا یو لاین راکاږئ چې کوم ځای نه ته دا راپوړ کول غواړي. Keep pressing one edge of the paper with your hand. Turn the paper with your other hand to fold it along the line. To make a crease, rub your finger over the fold or use a ruler edge to press the fold. دا خو آسان دی. دا کاغذ دی چې په ټیبل کې دی، په دې باندې څه کړئ؟ لاین کړئ. بیا دا په دې ځای کې رامات کړئ، مضبوطه فنګر پرې ولګوئ او داسې مخکې پرې لاړ شئ، نو دا حصه به چې دا راماته شي په دې باندې. بیا وایي کټینګ پیپر. کټینګ پیپر اینډ کارډبورډ. پیپر کټ کول او ګته کټ کول. Paper can be cut easily by using a paper cutter or a nip. دا چې چاقو په ذریعه هم کېږي او د پیپر کټر میلاویږي د هغې په ذریعه هم کېږي. Fold the paper along the line where it is to be cut. څه وکئ؟ دغه پیپر چې کومه دی دا څه کوئ؟ دا راپوړ کئ کوم ځای چې ته کټ کول غواړي. Then press the fold with one hand and push the paper cutter forward as shown in figure. بیا پر یو لاس باندې چې دی دا ونیسئ او پر بل سایډ باندې دا څه کوئ؟ کټ کوئ. Paper and cardboard can also be cut with the help of scissor. قینچي هم دا کټ کېږي. It is better if we draw a line and then cut along the line. د دې نه مخکې وایي تاسو څه وکئ؟ یو لاین راکئ او په لاین باندې بیا شروع وکئ. بیا څه وایي نیکسټ؟ د ټیرینګ دپاره دی. ټیرینګ دپاره خو څه شو؟ د دې ویلو ته ضرورت نشته. دا کاغذ په پلن ځګي تاسو ښودی او راپوړ کړی دی، هماغه ځګي باندې اوس څه وکئ؟ شروع وکئ. دا به په خپله شلېږي. ایزي دي. پیسټینګ ا پیپر دا هم آسان دی. پیسټینګ ا پیپر څه مطلب دی؟ لاندې چې دی نو زموږ سره یو کاغذ، په هغې باندې تاسو ګیلو او په هغه ګیلو باندې له پاسه چې کوم څیز تاسو لګول غواړئ هغه پرې کېدی. بیا وایي میکینګ ا پیپر بیګ. آی تھنک دا زموږ سره ویسټیج اف ټایم دا خو آسان دی، ماشومانو ته دا ښودی شئ. دا زموږ سره یو څه دی؟ کاغذ دی، په هغې کې دا یوه حصه فولډ شوه، بیا پکې دا حصې چې دی راپولډ شوې، بیا هغه حصه او بیا په اخره کې د دې نه څه شو؟ پیپر بیګ. انویلپ سازول هم ښودل دي په دې کې. ګریټینګ کارډ کومه چې د وادونو لپاره وي هغه یې پکې ښودلي. صحیح شو. نیکسټ پریپریشن اف کلی فار میکینګ ماډل. دا څیزونه تاسو د خټې دا دغه نه هم سازولی شئ. وایي ډو یو ریکګنایز د فالوینګ شیپ. تاسو دا پېژنئ؟ دې ته سپیر وایي. صحیح شوه. دې ته کیوب وایي، دې ته سلینډر وایي، دې ته کون وایي، دې ته پریزم وایي. بهرحال مخکې ځو چې څه دي. یوز اف موبایل فون دا راته کومه. اوکې موبایل فون څه دی؟ موبایل فون از یوزولي یوز ټو میک ا کال. دا د رینګ لپاره استعمالیږي. د سمارټ فون از هارډ. دې ته سمارټ فون هم تاسو ویلی شئ موبایل ته. د سمارټ فون هیز ګاټ مینی ایپس. په دې کې ډېر شی ایپس دي، دا تاسو وینئ ویچ آر ویری هیلپفul ټو اس. دا زموږ لپاره ډېر فایدهمند دي. فار ایګزامپل اټ کین بي یوز ایز این الارم کاک. د الارم په طور تاسو استعمالی شئ په ټایم دپاره چې سهار به زه په دې ټایم پاسم، نو په دې دپاره په دې کې زموږ سره الارم کلاک. نیکسټ کلینډر په طور استعمالولی شي. دا دی. صحیح شوه. نیکسټ السو کیمره. کیمره پکې وي. لیټ اس لرن سم یوز اپ موبایل فون. راځئ چې د موبایل فون څه استعمالات وګورو. اولنی په دې کې څه دی؟ کلکولیټر دی. کلیک د مینیو بټن ان یور موبایل فون سکرین از شون ان د فیګر. څنګه چې په موبایل کې لاندې زموږ سره مینیو بټن هغه به کلیک کړئ.
ناو کلیک آن کلکولیټر په ایپس کې به تاسو ته کلکولیټر راوړي. ایز یو ګیټ ا کلکولیټر آن د سکرین تاسو ته څنګه د حاصل کوي فایند آوټ د انسر پر 129 ضرب 27. نو په دې کې دا خو انتهایی آسان کار دی. افټر دیٹ سالو ایټ یور سیلف دا وی په خپل مثال کوي او په دې کلکولیټر هم وکوي. ایز دیئر اینی ډیفرنس ان د انسر په دې جواب کې وایي څه بدلون به وي؟ بالکل به نه. Was the duration of time for solving yourself less or more than the calculator تاسو چې وایي څومره ټایم واخیستو هغه کم و که سیوا و د څه نه کلکولیټر نه؟ نو بالکل سیوا و. کلاک الارم click the icon on the mobile phone screen په دې باندې تاسو کلیک کوئ. doing so will open a new alarm page هلته به یو پیج راشي الارم پیج ورته وایي. set the alarm time for 10 minutes after 8 and observe its working نو څومره ټایم پاس چې دی ته غواړې چې زه دې ټایم باندې راپاسم هلته الارم ځان ته ولګوه. can you change the alarm tone دا تاسو چینج کولی شئ؟ بالکل چینج کولی شو. ښه نیکسټ په دې پسې دی کلینډر پکې دی. کلینډر سره لپاره استعمالیږي د ټایمینګ لپاره. کیمره پکې ده د تصویرانو لپاره. هلک راځو پس ایډ باکس ته. پلیز تاسو مایند نه کوئ دا چې کومه انتهایی آسان دي صرف ویسټیج اف ټایم دی ټایم ضایع کوي. د دې په ذریعه به مونږ مخکې چې دی لاړ شو 5 شپږم اووم اتم او دغه شانتې د 9 چې کومه دی په هغې کې انګلیش دی هغه به وکړو. نو first aid box a temporary and emergency care given to an injured or a sick person is called first aid. عارضي طور پر ایمرجنسي چې کومه علاج ورکړی کېږي یو زخمی یا یو بیمار کس ته هغې ته وایي first aid. purpose of first aid is to provide immediate relief to the victim. د دې مین مقصد دا دی چې مونږ ورکو فوراً څه آرام ورکو چاته څوک چې شکار شوی. Okay, have you ever seen a first aid box تاسو وایي دا چېرته لیدلی؟ first aid box is a collection of such items which are used to provide instant first aid to a patient or victim of an accident. دا first aid box دی یو باکس دی چې په دې کې هغه سامان کوم چې په first aid په دوران کې ورکړی کېږي. a first aid box containing the following item په دې کې کم څیزونه دي لاندې دي. اولنې handbook of first aid box. this book provide basic information په دې کې دننه یو کتاب وي هغې ته وایي handbook of first aid box. this book provide basic information to measure temperature. دا بنیادي د دې لپاره چې څنګه به مونږ ټمپریچر څه کوو هغه به معلومو. ډریسینګ واونډز دغه شان دي چې کومه زخمونه دي د هغې سره به مونږ څه کوو. بلډ لاس شوی د هغې سره به څه کوو. and other treatment of affected person کوم کس چې متاثره وي د هغې علاج به نور څنګه کوو. نیکسټ په دې کې دي ټویزر اینډ سیزر. ډیفینیټلی دا به د کټینګ لپاره استعمالیږي. ټویزر از یوز پیک ګلاس پیسز دا استعمالیږي د دې لپاره کوم ته چې مونږ آی تھنک نوڅی وایو چې په دې باندې مونږ شیشې یا وړې چې کومه ذرات یې چري هغه پرې راغونډو. تورن اینډ بټس آف ګریول فرام د واونډ دغه ټولو کچرو ته اشاره ده. سیزر از یوز ټو کټ د بینډیج قینچي چې هغه پکې استعمالیږي د څه لپاره چې کټ پې کړو څه پټی. cotton and alcohol are used to clean the wound before bandaging. د پټۍ نه کولو مخکې د کاټن او د الکوهل په ذریعه چې دی یا د سپیرټو په ذریعه هغه ځای صفا کېږي. بینډیج څه دی؟ سټیکینګ ټیپ or bandage are used for small wound. د وړو زخمونو د پټولو لپاره چې کوم څیزونه استعمالیږي هغې ته بینډیج وایي پټۍ ورته وایي. دا څیزونه دي کاټن دی پکې ټویزر دی میډیسن دی پکې کریم دی پکې ترمامیټر دی پکې سیزر دی پکې کولډ پیک دی پکې ګاز پکې دي. دې نه علاوه میډیکل ټیپ دی پکې بینډیج دی سوابز دي الکوهل دي. ګاز څه ته وایي؟ ګاز آر یوز ټو کور وانډز اینډ فار ابزاربینګ بلډ سیپینګ. ګاز داسې څیزونه دي تاسو دا لیدی شئ چې دا لګی په څه باندې په هغه ځای کې چې هغه زخمي شي د هغې د پټولو لپاره and for observing blood seeping او چې کومه اوبه بلډ راوځي چې هغه بند شي. medical tape it is used to dress up the bandage. نو دا تاسو پیژنئ له پاسه چې په کومه مالوچو باندې کومه پټۍ لګي میډیکل ټیپ کومه نرۍ دغه چې پټۍ لیسي نښلي هغې دپاره دا استعمالیږي.
medicine in cream. Some medicine in cream are also kept in the box to relieve the pain. درد لپاره دا استعمالیږي دا دوايانې او کریم. inflammation لپاره د پړسوب لپاره and minor injury او د وړو وړو زخمونو لپاره. instant cold pack. It is a pack which cool like ice on shaking. It is used to reduce inflammation and pain. دا چې پکې دي هغه درد څه شي ختم شي. او ترمامیټر پکې نو دا خو د ټمپریچر د کتل لپاره استعمالیږي. measuring body temperature using first aid box. څنګه به مونږ چیک کوو چې د دې ماشوم د دې کس ټمپریچر څو دی؟ نو body temperature indicate whether a person has a fever or not. دا د دې لپاره استعمالیږي باډي دغه ترمامیټر چې یاره یو کس چې دی د هغې تبه شته یا نشته. clinical thermometer and thermal strips are used. strips دا داسې وړې وړې sticks دي دا استعمالیږي to measure body temperature. په دې منې مونږ کتی شو څه د باډۍ ټمپریچر. let us learn it use. د دې استعمال څنګه کوو نو داسې take a thermal strip from the first aid. دا چې کومه دی د thermal strip وایي. okay. place it on the forehead. دا په تندي ولګوئ. a person or a child is shown in the figure. دا یو کس په تندي یا د یو ماشوم په تندي ولګوئ څنګه چې په دې فیګر کې ښودی شوي دي. keep it press for 1 minute. دا مضبوط کیدی د 1 منټ لپاره. read the temperature shown on the scale and note it. په دې باندې بس دا وګورئ ډیګري سی کې ورکړي. په دې باندې بس خامخا راشي څه به پرې راشي یعنې د ماشوم چې کومه ټمپریچر دی د هغې مطابق به دلته پنسۍ راشي. بیا وایي چې بل یو ترمامیټر دی هغې ته وایي ډیجیټل یا کلینیکل ترمامیټر. دا تاسو راواخلئ فرام د فرست ایډ باکس. ensure that its bulb is sterilized. دا لازمه ده چې په دې کې دننه یو وړوکی څیز وي هغې ته وایي بلب هغه صفا وي. give it a few jerks to bring the mercury or alcohol level down into the bulb. لازمه ده چې تاسو دې له یو څو جرکه ورکئ چې هغه کومه مرکري پکې چې هغه خپل یخ ته ورسي. put the bulb of the thermometer on the armpit of your pant for 1 minute. دا خو عام خبرې دي بیا چې دا په ترخ کې کیدی. remove the thermometer from armpit of your pant and read the temperature on its scale. څه ټایم پس هلته به سینسي راشي چې د دې کس تبه څو ده. add 1 in this read. This will give you the correct internal temperature of the body. بیا وایي د نارمل ټمپریچر دا MCQ زیات کوي. د نارمل ټمپریچر of human body is 10.2 degree Fahrenheit. If the temperature of a person is more than this it indicate fever. وایي نارمل ټمپریچر د انسان چې کومه دی هغه 10.2 degree Fahrenheit دی او که چېرته له دې نه سیوا شي نو دا موږ ته شو کوي څه تبه. A doctor can measure body temperature by putting thermometer on the tongue. یا ساتئ د ترمامیټر بل استعمال داسې هم کېږي چې دا د دې ژبې لاندې کېدي. check your temperature. when doctor said that a person has 7 degree Fahrenheit fever, what does it mean? یعنې مطلب دا دی چې تبه شته. blood pressure هم چې کول غواړي. the blood pressure of a person is required to remain within a limit for human health. its normal limit is 120 divided by 80 millimeter of mercury. دې خو کې زړه چې دی دا یو ځل راغونډېږي او بیا چې دی نو هغه بیا خورېږي کنټریکټ کېږي او ریلیکس کېږي. کله چې زړه څه شي دا کنټریکټ شي راغونډ شي نو اینه چې دی لاړه شي چاته باډۍ ته یعنې وجود ته لاړه شي. په دې دوران کې دا وینه چې دی دا د دې رګونو په دې دیوالونو باندې پریشر اچوي. دغه پریشر ته وایي بلډ پریشر. اوس که چېرته دغه دباو چې دی دا څومره 120 ملیمیټر په HG دا د دې یونټ دی اکایي ده نو دا نارمل دی. بیا دویم ځل کې چې دی زړه څه کېږي هغه ریلیکس کېږي نو زړه ته اینه راځي نو بیا چې کومه دی د اینې چې کومه پریشر دی هغه پرې دیوارونو کم وي دا څومره وي 80 وي نو که 80 و نو دا نارمل دی او که ډېر کم و نو بیا مسله ده. having high or low blood pressure can lead to different health problem. وایي که بلډ پریشر څه شو هغه سیوا شو کم شو نو دې نه ډېر مسایل لازي. the instrument used to measure blood pressure is called blood pressure apparatus. کوم څیز چې د دې د ناپ لپاره استعمالیږي ته blood pressure apparatus وایي. we can also check it by using digital blood pressure monitor.
دا مونږ چې دی نو کتی شو په ډیجیټل. اوس چې کوم ماډرن بلډ پریشر منیټر راغلی په هغه هم چک کولی شو. How to use digital blood pressure monitor. تاسو دا څنګه استعمالولی شئ. Put the cup around the arm and as shown in the figure. یو څیز وي هغه داسې بلیک کلر کې دا د دې نه تاو کوئ. Push the on button of the automatic monitor. په دې کې یو بټن یې هغه به آن کوئ. The cup will inflate by pulling air inside it and reading will start appearing on the display screen. چې چل به وشي د دې ځای نه هوا شروع شي او هغه دا ځای څه شي دا وپړسېږي. اوس چې دا وپړسېږي نو پریشر به راشي په څه باندې په رګونو باندې. Look at the display screen to see your blood flow. دلته به په دې باندې څه انسې راځي نو هغه انسو په بیس به تاسو ګورئ چې د دې کس بلډ پریشر څو دی. Look at the display screen to see your blood pressure reading. Push the exhaust button to release the air from the cup and remove it from the arm. بیا به دوباره هغه آن چې کومه بټن یې هغه به دوباره څه کوي آف کوي. Keep the record of blood pressure of the patient. تاسو به یو ریکارډ راشي. دا خو ډېر اسان دي. بهرحال دا چې کومه چپټر و دا دومره اهم نه و. ښه اوس وایي چې دا MCQs دی. کلینیکل ترمامیټر د څه لپاره استعمالیږي نو د میرینګ ټمپریچر دپاره صحیح دی. چیک پیور دپاره. د نمبر آف کارنر اف پریزم نو دلته وګورئ دې ځای کې یو ډایګرام دی په دې کې څو کارنر دي زه تاسو ته درښیم. دا پریزم دی په دې کې څو سایډ دي نو یو دا شو دوه درې دې سایډ ته دی درې سایډ ته دي نو څو شو شپږ بیا زموږ سره اووه اوکې 6 تاسو دلته وګورئ نارمل درې به دې سایډ ته شي او درې به دې سایډ ته شي نو آی تھنک شپږ. تاسو وګورئ چې 6 اپشن پکې شته او که نه شته. اوکې ګډ ها 6 سایډ دی پکې. بیا څه وایي نیکسټ چې د سرفیس اف ا کیوب آر څو سرفیس دي په یو کیوب کې نو اوس دلته چک کوو کیوب دا یو کیوب دی نو دې څو سرفیس دي یو خو دا بره شو یو هغه لاندې سایډ شو دوه شو یو دا شو یو هغه سایډ ته څلور شو یو دې سایډ ته شو یو دا نو څو 6 سایډ دي 6 سرفیس دي نو چې پکې ګورئ شته پکې 6. ها نیکسټ وایي چې د ټیکنګ فوټوګراف اف پنسل از نون ایز سیلفي. خپله تصویر اخیستل دې ته وایي سیلفي. which item is used to reduce inflammation is a first aid. نو دې لپاره استعمالیږي انسټنټ کولډ پیک. د بلډ پریشر 160 دا انتهایی های بلډ پریشر دی. ښه دې پسې زموږ سره دا چپټر سرته ورسېدو نو مبارک شئ. د څلورم کلاس ساینس کمپلیټ کړو مونږه انشاءالله. د څلورم ساینس سره سره انګلیش هم کمپلیټ شوی دی. میتس پاتې دی نو میتس دا دوه بوکس د مخکې فارورډ کومه د پنځمه شپږم اوومه اتمه پورې او بیا به انشاءالله د بیسیک نه شروع کوو میتس به هم اپلوډ کوو. نو که په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته نوټیفیکیشن په وخت کې. تھینکس فار واچینګ. والسلام.